د ځله خیبر جمهوریت کې د لوی اختر په موقع باندې اجتماعي قرباني ورستو په حجرو کې د پخلی سلسله شروع شوه را ځوانان او مشران سره د ماشومان په حجرو کې د غوښې نه د خپل خوخي خوراکونه په خولو کې مصروف دي دا وخت زمونږ همکار ساجد کو کې خپل روایتي حجره کې موجوده تفصیل ته اخلو جی ساجد خبر مو کوي ال تختر څنګه منځل کیږي جی دا وخت کې زه جمرود سیما غونډي سپلانو کستا راغلی یم چرته چې د اختر چې کومه پیله ورځ دو هغه روانه دو مختلفو علاقو کې قرباني وشوي په ضلع خیبر تحصیل جمرود کې غټ اختر څنګه منویږي دو په حجرو کې څنګه اختر منوي په کورونو کې څنګه اختر منوي کم خوراکونه تیاروي زه یو روایتي حجرې ته راغلی یم او دلته کې تاسو کتی شئ اجتماعي قرباني شوې دو روایتي خوراکونه تیارېږي موږ سره دغه یو ځوان موجود دی هغه نه پوښتنه کوو چې تاسو کم خوراکونه تیاروي او سره اختر څرنګه طریقه کې منوي زرله جی راته وایه اختر څنګه منوو کم خوراکونه تیارو او په دغه کې غریبانو څه حسابي خپلو خپلوانو څه حسابي مثلې ته راغونډ شوم او دلته مونږ وخه راوړو د خپلې سینه او په هغه کې مونږ غریبان او د کور کلي خپل خپلوان ملګري دا ټول راغونډ شوم او په شریکه باندې دلته اختر سره منو کو دلته ورته پخو لړل یې کوو وسرا سلاټه او وسرا شملې مملې او تروا وغیرہ آداب کې استعمال کو نو داسې اختر دلته ملويږي منويږي مشومان څنګه اختر منووي هغه منووي هغه هم تاسو کار کوي په مشومان بس موږ سره ان شاء الله په خوشاله کې شریکيږي او ټول نمخ کې موږ تقسیم چي دی مشومانونه شروع کوو او مشومان لا ورته چي دی دوه ډیره فخلو وغه ورته ویل ویر کو نو هغه سره دوه نور موږ ډیر خوشاله شي دا ورته څنګه تیار وو عام خلک څنګه تیارې د بغیل ورته ډیره مشوره او د غبرېدو د علاقې خلکو درسنګ تیرولو نذیرو ته دمه بس دا خو د مون تقریبا د غوخنه بوټي غونډه جوړه کوړه او دا بیا په سیخ کې اوپیرو او بیا په سکرو باندې دا سکرو باندې بخیږي نو په دا طریقه باندې چې کله سر سکرو باندې په خښی نو دا ورته او دا بیا کسان باندې استعمال او کتای شي تاسو سې خونه برته دي او شاتم برته دي بیا تاسو غنم کول شو هغه سمه اوجره کې خلک مطلب څنګه زوی وي خلک څنګه غریبانو مرسي خپل خپلوانو مرسي اجتماعي قرباني کوو اجتماعي کورونه سجا مشهدا څنګه نو دا خدا سي جي افريدو کې خدا رواج دی او دلته شریکي وجري اجتماعي وجري او په دا کې ټول څومره گاوند چم گاوند ولا خلک سان دي دار غون شي او دلته په وجره کې اختر سره منو کی او دا غټي وجري دا غټي وجري خلک اختر منوي اجي بالکل دا خبره تاسو واوري دي په قبلي علاقو کې خاص کر په جمرود کې دغه غټ اختر چکم دی په مختلفو وجرو کې اجتماعي قرباني وشي بیا کوم روایتي خوراکونه یې لکه وریتا شو لړل یې شو کوم چې نور خوراکونه یې غتی اړیږي پاکي مشومان هم شرکران هم پکې موجود وي په دغه کې غریبان خلک هم راځي خپل خپلوان هم راځي دغه رنگي د اختر کوم دی دوی منووي دغه اختر کوم دی په مختلفو علاقو کې په خوشحالي سره روان دی او دغه کوم مبارکياني د هم رواني خلک یو بل حجرو ته ځي او دغه مبارکياني به درو ورځې پوري جاری وي.